نن به زه تاسو ته وایم چې تاسو څنګه په المیزان فنډ کې انویسټمنټ کولی شئ او هم د ایزي پیسه په ترو. د ټولو نه اولنۍ خبره دا ده چې ستاسو سره به ایزي پیسه اکاونټ ضروري او اپ هم انسټالي. که انسټال نه وي نو انسټالي کړئ او اکاونټ ځان جوړ کړئ. زه اوپن باندې کلیک کوم. صحیح شو. اوپن باندې ما کلیک کو. دا به لږ ټایم ولي. نټ لږ سلو دی. لږ صبر ورته وکئ. اوس زه په دې سایننګ باندې کلیک کوم. په دې به کلیک کئ. صحیح شو. په دې باندې اوس زه کوډ ورکوم. ستاسو د ایزي پیسه څخه کوډ یا بول ورکئ. دا به اتوماتیکلی لاګین شي. لږ صبر ویټ ورته وکئ لږ. زه اوس سکرول ډاون به کوم. تاسو چې انویسټمنټ کوئ المیزان کې د مینی اپس ته به راشئ. په دې کې به لږ د سیټ ته راوړئ. دې سیټ ته به کوئ. ښی سیټ ته سکرول کوئ. نو تاسو ته به دلته کې راشي المیزان انویسټمنټ که نه. په دې المیزان باندې به تاسو کلیک کوئ. صحیح شو. دی به لږ ټایم ولي. په دې کې انویسټمنټ زما پروت دی. تاسو نور انویسټمنټ کوئ که نه نو په دې انویسټ باندې کلیک کوئ. صحیح شو. په دې کې تاسو 100 روپۍ انویسټمنټ کوئ هغې باندې کلیک کوئ. دا صحیح شو. ریویو ان انویسټمنټ صحیح دی. ما ته وایي فیکې زه وایم او اوس دا وایي فین ورکړه. ما فین ورکړو. صحیح شو. بس دا اوس پروسیسنګ کېږي. لږ ساعت بعد نیټ فور ډیپینډ ده. د به اوس انویسټمنټ وشي. څنګه روپۍ به اتوماتیکلی ډیپوزټ شي په المیزان فنډ کې. صحیح شو. نو دا طریقه ده. که ستاسو تپوس وي تاسو په کمنټ سیکشن کې کولی شئ. پیمنټ وښودل نو صحیح شو. نو که ستاسو تپوس وي تاسو په کمنټ سیکشن کې کولی شئ زما دا چینل سبسکرایب کړئ. ستاسو ډېره ډېره شکریه ویډیو کتلو. که زه په نیکسټ ټایم تاسو په کوم ټاپک ویډیو غواړئ په کمنټ کې ولیکئ.